کنه شي کولای نو ګوره دا در د پاکستان حصہ نه و نو خو په خوشحالۍ راشي موږ ته پرېږده بیرته به ساده سیستم شروع کوو چې ماله نه د عمران خان د کوره راځي او نه د وزیر اعلی د کوره راځي او نه لاله د خانانو د کوره راځي. وکیل صاحب پکې وایي چې دا د حکومت نماینده دی دی به د مشرانو ته خبره وکړي. د عمران خان ملګری یم حکومت هم دی دا خو واضحه خبره ده چې ملګرتیا یې کومه خو دا خو عمران خان دی او دا خو وزیر اعلی دی او دا خو لا امپیګان یې مینګان دي چې ناجایزه مې پلار هم وایي نو په چا باندې دغه سرپه نه کوم. وروڼو تاسو خبرې وکړې زه د ایسي صاحب له ورغلی یم او دا کوټې باچا ګواه دی او دته مې زولۍ نیول ده دا یوازې د دې خوړ خبره نه ده چې ایسي صاحب خدای ته وګوره رسول ته وګوره دې زولۍ ته مې وګوره ماخوستن پسې ورغلی چې دا غریب خلک دی د دې خوړونو نه به ډاینې وړي ځان له پسې مال وړي مزدوري پکې کوي یو طرف ته حالات خراب دي د دې خبرې نه قلار شه چې دا مزدوران او دا ډاینې د خوړونو نه مال نه وړي کرش ماشینونه به پسې چلېږي په دې کې په زرګو مزدوران بېروزګاره شي د دې شي نه قلار شي. څو ځله پسې ورغلی په دې مسله کې راته د وسه پورې چا څه وینا نه وکړه بله ورځ زمونږ دا وروڼه راغونډ شوي وو دلته زه پر کندهار چوک کې وم نو ټلیفون یې وکړو نو رالم دلته مې ورسره دا بوټ هم نال کړه او دیو ته مې دا یقین دهاني وکړه چې هېڅوک تاسو ته نشي ویلی داسې کار دی چې که زما خوړ دی که زما غر دی که زما کرش مشین دی نو تاسو خو پستې خبرې وکړې د خپل ځمکې او د خپل خوړ او د خپل غر او د خپل کاروبار اختیار چاله نه ورکوم ځکه یې چاله نه ورکوم چې دا غریبه علاقه ده زما خبره واوره. ډي سي صاحب د پنجاب نه راغلی دی د هغه په لکونو تنخواه ده د هغه زما د دې غریبو خلکو ته څه پته ده چې دا خلک څه خوري چې دی به د هغه ځای نه نوټیفیکیشن کوي هغه به راځي دا خوړ هم زما دی دا غر هم زما دی په دې تحصیلي ادینزي باندې ډېر زیاتې سختې رالېرونو سختې څه دي یو طرف ته پې موټروی راغی او تاسو به یا حساب کلی یا به نه کلی او 2300 کنال ځمکه دا موټروی زما د تحصیل ادینزي وهي نو په هغې باندې زه برداشت کوم ځکه برداشت کوم چې دا پورته اپر دیر دی او که پورته علاقه ده زمونږ وروڼه دي که نه نو هغو ته چې سهولت جوړېږي او مجبوري ده نو که زما یو ورور راپاڅي نو زه ورته یم چې وروره خیر دی برو خلکو ته زما استاد ځمکه وایي خو برو خلکو ته دې سهولت دی لکه په دې کې به ته منع نه کې بایپاس چې راغی نو دې زما د دې وروڼو ځمکې وویلې او د دې بایپاس نه ماته څه پیدا نشته دا خو بره خلکو ته دی ما د ټولو وروڼو ته ویلي چې وروڼو خیر دی موږ به برداشت کوو سخته به تېرو بایپاس چې وځي په دې کې به تاسو غږ نه کوئ سهولت چې جوړېږي موږ ته را بازار بنې نو دا خلک به په دې طرف ځي نو موږ ته به بازار دونه بند نه خیر دی زه برداشت کوم. اوس که دا ایسي دی که دا ډي سي دی که دی وزیر اعلی دی او که دا د حکومت نماینده دی نو ته په ما پسې راخوشی شوی یې نو خوړونه نه نم نیسي او کرش ماشینونه نه نم نیسي او په پټي کې به هم کار نه کوي نو دا دې نه منم. د سره بلکل اتفاق نه کوم د حکومت نماینده یم خو خپل عوام چې کوم دی زه چې نماینده یم زه به خپل عوام له سهولت ورکوم تکلیف به وله نه ورکوم نو د سره ورسره تاسو خو وایي 8 فوټه دی او 2 فوټه دی 1 انچه خوړ ورسره نه منم ځکه یې ورسره نه منم زما نه دي 1500 فوټه والي خو زما دا سپینګري چې ناستې رابشي د جرګې په شکل د دې در سره روایات دي او ما به مطمئن کړي چې دا مسله ده او موږ ټول به اوس مطمئن شو که بیا وله موږ 8 فوټه ورکړو که وله 100 فوټه ورکړو نو داسې نه چې بې تپوسه به ته راځي او زما په ځمکو کې به نشانونه کوې او زه به تا ته ولاړ یم زه بیا سره منم نه منم ورسره ده. تاسو پکې خبره وکړه چې د خان هغه والی شي د غریب هغه نه شي ویلی نو وروڼو داسې کار دی چې ماله نه د عمران خان د کوره راځي او نه د وزیر اعلی د کوره راځي او نه لاله د خانانو د کوره راځي نه خان منم او نه غونډه منم او نه ملک منم زما نه بل ملک او غونډه نشته خپله خورم ماښام ماله دغه خلک رالیږي هغه به هله منم چې دغه خلکو ماله رزق زما رزق راکولو والا چې دغه باچا بل دی چې قانون یې زمونږ سره به کښېني په سلا مشوره د دې تحصیل ادینزي جرګه به یې کېبنو چې څوک راسوی موږ داسې شرپسنه هم نه یو چې شر خوښو که 50 فوټه وو که 40 فوټه وو که 20 فوټه خوړو دا به ورته موږ اجازت وکړو که موږ له جوړوو جو هغه به لاله جوړ کړي که فرض کوي چې 1000 فوټه پلن وهم دا خوړ نه دی په دې ورسره اتفاق خوم خو د چکدرې د سین نه به شروع وکړي 1000 فوټه په پلنوالي به راځي او په بره به ځي
داسې یوه سره نه منم چې زما ورور ته دې دلته په منځ کې راشي او دلته زه داسې کمزوری ښکارم چې هغه ته نشان کور ته ورسوي او د نور هغه د غاړې دا ورسره سره منم نه. ټیک ده، دا سیاسي خبره نه ده، دا زما د قوم خبره ده، دا تاسې د دینځی زمونږ کور دی. مونږ به چې کومه مسله زمونږ نقصان د سیاست نه بالاتر ټول وروڼه یو، مونږ به کینو او چې د کومې مسلې نه نقصان د هغې به مخنیوی کوو. دا کار څوک دا کار کوي؟ ما ته خو صرف بله ورځ چې رالم دې وروڼو لره دې راته پته ولګېده زما نه په دې کې چا مشوره نه ده اخیستې. ته چې خوړ وایي زما سپین ږیري مشران ناست دي، زما ډېر غټ خلک ناست دی، ته به جرګه راغونډه کړې او ما ته به ووایې چې د څه مقصد دپاره یې وهم. ته به ما ته نقصان نه جوړوې، ته به بجای د دې خوړ په ځای د دې هر څه په ځای ما ته داسې کار کوه چې د هغې نه ما ته پیدا راځي، ما ته به نقصان نه جوړوې. تا خو په ما باندې کاروبارونه بند کړه، کرشمشینان دې را باندې بند کړه. بله خبره، زما د ګدر وروڼه به پکې ډېر زیات ناسي، زما ورته په ډېر زیات قار دی چې د دې دیګ نه دا ګیس تلو که نه او تا ګدر ته ونه رسوه او تا بل بوتلو بل دیګ ته دې ورسوه، نو زما دا وروڼه به پرې خفه او یا به پرې نه خفه، خو زما پرې زړه شو چې زما د ورور ته ګیس ولې نه بلېږي. خو تاسو راته نه دي ویل که نه زه به راسره ولاړ وم او دا پیپ به م شلولی او مونږ به تې دا له ګیس راګرځولی و. لکه زموږ خو داسې روایات نه و، داسې بېکاره نه و، خو پته نه لګي چې څه چل وشو. نو ټول به ښه په اتفاق وو چې دا څه وایئ، تاسو ته به هېڅ قسمه څه مسله نه وي او زه به در باندې لاول ځان وژنم، نورې خبرې ته نه کوم زیاتې. وران کار د هېڅ چا نه منو، دا که دا حکومت دی او که دا سبا بل حکومت دی او که دا بل راځي، ماله چې حکومت راځي او دا ورته ما په کلي کچرۍ کې ویلي چې ورونو که نه شئ کولی نو ګوره دا دیر د پاکستان حصه نه و، نو ښه په خوشحالۍ راشئ مونږ ته پرېږده او بېرته به ساده سیسټم شروع کوو چې مونږ ځان له امن هم راولو او خپلې فیصلې به پخپله کوو. نو زه به په دفتر کې ناست یم نو په واټساپ باندې به دغه رالېږمه د دې شرم ملګری نه یم. حکومت ته موږ قانون منو، د حکومت کومې ځمکې ته ضرورت دی به راشي د دې مشرانو سره به کښېني چې زما دې ځمکې ته ضرورت دی، سلجرې به ده 200 کناله ده، سیکشن 4 به ولګوي، د هغې د طبیعت مطابق به ول هغه پیسې ورکړي ځکه چې دا د پاکستان قانون دی. داسې بېلا ثبوته مه راځه زما غریب سړي پې دلته پیسې ورکړل دي. د دې خوړ غاړې ته که تاسو خیال کړئ زیات دا غریبانان خلک دي که نه مالداره سړی د خوړ غاړې ته کور جوړوي، نو غریب ارزانه ځمکه ګورې نن ورته ته پیتې ږدې چې په دې ځای باندې خوړ و چې خوړ و په هغه وخت کې به دې رانیولی او که نه اوس دې ولې رانیسې.